السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، د امام بخاری رحمه الله په دې مبارک کتاب کې د کتاب الرقاق وضاحت روانو، هغه خبرې چې په هغې سره زړونه نرمیږي. اخرنی درس کې مونږ باب بیان کړی و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زه او قیامت مونږ دواړه داسې یو ځای راغلي یو لکه څنګه چې دا دوه ګوتې یو ځای دي. مقصد د دې باب د راوړو هغه دا چې د غفلت نه راپاسېده پکار دي. قیامت رانږدې دی، الله سره مخامخ کېده دي، د هغې دپاره دا باب راوړه. پوره تفصیلي خبره په دې باندې شوې وه چې خلک غافله دي د قیامت نه، د مرګ نه، الله سره د ملاقات نه. د هغې نه بعد باب راوړی دی، باب من احب لقاء الله احب الله لقاءه. من احب لقاء الله احب الله لقاءه. باب دی په بیان د دې خبره کې چې د چا د الله سره ملاقات خوښي نو الله هم د خوښي چې د هغه سره ملاقات وکړي. الله سره ملاقات دا یو داسې موضوع ده چې په دې سره ستاسو زړونه نرم نه شي نو بیا موږ لهم بله طریقه نه راځي چې په هغې سره بیا ستاسو د زړونو د نرمولو کوشش وکړو. الله سره ملاقات مقصد د زړه نرمول دي، او بله دا چې دننه پکې یو سوال پروت دی چې آیا ته تیار یې الله سره ملاقات ته او که نه. حدیث یې راوړی دی، دا حدیث به ووایو او بیا به خبره کو د الله د ملاقات په باره کې. او الله سره د ملاقات شوق د دې په باره کې به ان شاء الله ښه تفصیلي خبره کو که الله وغوښته او وخت و. اولنی حدیث راوړی دی د عباده ابن الصامت رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من احب لقاء الله احب الله لقاءه. څوک چې د الله ملاقات خوښي نو الله هم دا خوښي چې د هغه سره ملاقات وکړي. ومن کره لقاء الله کره الله لقاءه. او څوک چې د الله سره ملاقات نه خوښي نو الله هم د هغه سره ملاقات نه خوښي. الله غني ذات. یو بنده د الله دی د الله سره ملاقات نه خوښي او الله یې د هغه سره ملاقات خوښي، دا خو نشي کېدی. چې څوک د الله سره ملاقات خوښي او شوق یې ارمان یې غواړي، الله هم دا خوښي چې د هغه سره ملاقات وکړي. او بیا د الله د ملاقات معمولي خبره مه ګڼئ چې د یو سړي خوښه ده چې د الله سره ملاقات وکړم او د الله هم خوښه چې د سره ملاقات وي. داسې اسې داسې خو یو جمله ده، خو دا ډېره غټې خبرې. الله سره ملاقات یعنې د هغه رب سره ملاقات ته کوم رب چې ته بندګي کې، د الله سره ملاقات یعنی د هغه ذات سره ملاقات چې دا ځمکه اسمانونه یې پیدا کړي دي. الله سره ملاقات د هغه ذات سره ملاقات چې دا ټول مخلوق د هغه د طاقت لاندې. الله سره ملاقات د هغه ذات سره ملاقات چې دا هغه خالق دی او د هغه نه علاوه چې څوک دي، د ټول دغه مخلوقات دي. د معمولي خبره نه، الله سره ملاقات.
نو سوک چی دا اللہ سر ملاقات خوخی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی اللہ هم دا غسر ملاقات خوخی او سوکی چی نخوخی اللہ هم نخوخ اللہ غنی ذات قالت عائشة عائشی دوی رضی اللہ عنہ او بعض ازواجه یا دا پیغمبر پا بیانو کی بلی بی بی دا خبرو کرا اِنَّا لَنَكْرَهُ الْمَوْتِ یا رسول اللہ دا مرک خوزم دا طولو بدیش یعنی دا انسانانو طبیعت دا دے چھ مرک نفاقی تکلیف پکی دے تا دا انسانانو طبیعت تے چھ مرک نفاقی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی لیسا ذاک معنی دا غندہ یعنی دا غیز ذہن تدارالو چھ یعنی سوک چھل اللہ سر ملاقات خوخی دے مرک خوخی سوک چھل اللہ سر ملاقات نخوخی معنی دا چھ دے مرک نفاقی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی نا خبر دغا ندعا ولیکن المؤمن اذا حضره الموت بشر بردوان اللہ و کرامته مؤمن بانی چکل مرگ دا زنکدن زنکدن دا مرگ رائشی نو دغا ٹیم کی دا تزیر ورکڑشی دا دی چھ اللہ تی رازی دے او دا عزتون و دا نعمتون و زیر ورکڑشی فليس شيء احب اليه مما امامه نو کله چې دته زیر ورکړی شي د ځن کدن کې نو د بیا نور سنې خو مگر هغه چې د مخې ته دی یعنی سله چې دی روان دی ځکه چلته د زیر ورکړو چې الله در ناراضي دی نو دې مطمئن شو چې الله چې راضي دی نو بیا خو الله سره ملاقات پکار دی او دغه نعمتونه خوخي فأحب لقاء الله بدل الله سر ملاقات خوخشي وأحب الله لقاءه أو الله خوخي دسر ملاقات وإن الكافر إذا حضر بشر بعذاب الله وعقوبته أو كافر باني تكلزن كدن دمر قراشي ندقى تيم كي دتا زير وركلشي دالله دا عذاب اکم عذاب چرا دے انتظار کی کمی سزاگانی چا اللہ دل ورکی دا گی زیر اولا ورکی نو بیا دے نخو خیاغ سسی چی مخی تری جاگی دا پتہو لگی دے چی اس پا عذابونو بانی ورزم فلیس شیعن اکرہ الیہ مما امامہ دا دے یو شیع دمر نبدی کی گی دا گا ٹیم کی لکہ سمرے چی آگا سبدی شی سی چی مخی تری کری حالی قا اللہ بس بید اللہ سر ملاقاتون بدی شی لیکن چی دے مخ کیسی خود اللہ سر و ملاقات کی او اللہ ارتب غزب کی دے لیکن روایت کی رازی چی مؤمن تولی شی چی ابشر بروح و ریحان تالا زیر درکو دا خوشبیانو دا نعمتونو دا خوشالو او دا دی سرب چی اگر تا نرازی دے او پا غزب کی ندے جہنمی تولی کی گی تالا زیر درکو دا عذابونو دا دی سرب چی اگر تا پا غزب کی دے نو دے نخو خیچ دا غرب سر بیا ملاقاتو کی کریح لقاء اللہ و کریح اللہ لقاء چی کل دا دا اللہ سر ملاقات بدیشی بیا دا اللہ دا سر دا ملاقات بدیشی مؤمن بانی چی کل مرگ رایشی کنے نو دا گا ٹیم کی دل زیر ورکڑے کی گی دا اللہ دا رزا او دا رحمتون او دا نعمتون نو شوق پیدا شی او زلے کی گی چی وصو شوے دا اللہ سر ملوش او واری چی اغا نعمتون وینی کم نعمتون چی دب انتظار کی دی کافر دب عکس بانی دی نو دلتے و نصیحت مخیر دین چی نوری خبری وکو زمنگ پا دی جون کی دا طول دا نشن چی کل منگشتشو یو آغا مرحلہ و حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا یو وقت کی زمان اس تا نموم چان آغا ستو دا چاویم نچ عبداللہ بی یو اسحاق بی یو محمد بی یو خالد بی یو عبدالعزیز بی دا نمون دا دا سر چاوی نچ دیسی و انسان بی مرحلہ دارا لچ اللہ منگا شتکلو دا مور پا خیٹکی منگا نہ ہمیاشتی یا سد پاس یا سکم دا منگا یو بل جون تیر کرے آغا بل مرحلہ و دا غین بیا منگا نقل شو دے مرحلی تا چی منگ دنیا ترالو
دنیا ترالو معنی دا مور پا خیٹا کی چو منگ پا دنیا کیو و دنیا تراتلو معنی دا عام تعبیر خلق دیسی کیو دنیا ترالو معنی دا چی دا مور دا خیٹا نرو تو خکارشو دنیا تا دا بلا مرحلہ دا بیا پا دی بسی بلا مرحلہ رازی آقا دا دنیا نا آخرت تتک دا دنیا نا آخرت تتک او دا آخرت پا پوڑو کیا ولنی پوڑی آقا قبر دی برزخ دی بیا اللہ تا ودری دی بیا یا جنت تا ویا جہنم دی دا زمانگا طول سلسل دی سی روان دی نو پا دی طولو کی آقا مرحلہ چی انسان اگیتا دیر پا سوچ کی خو جوندیز روالی دوما سو دوی چی زخو پا کنیم نو تا نیا دوم زی جوندیز روالی دوم کستا زرموڑی ستا خبر نکو او هر خبر پزان مچ اسپان کهو چی کل تا دا غی لائق نئی کل زویم یو سڑی با دا سوچ کی نو کی دیشی چی تا آگا سڑی نئی چی دا سوچ کی خطاب بزما آگا چا تا یا خبر زد آگا چا پا باری کی کوم چی آگا کی دا صفت یی آگا مؤمن چی آگا دا جوندی زر خاونی آگا طول دگا سوچی چی دا مرحله بسنگی او دا یو عظیم مرحله دا دا نقل کیده دیر ناشنا دی دا دنیا نا آخرت او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات کېدو او عائشه رضی الله عنها یو روایت کې هغه تعبیر دي چې ډېر ناشنا وي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه وتو په آخرت ورننوتو د تعبیر د سړي د زړه سم خوځي د دنیا نه وتو په آخرت ورننوتو نو دا مرحله په موته باندې مرزي ده د منځ نه نه د دنیا نه وته په آخرت ورننوته دا دیر گران مرحله دا دا دیر اهم دا زکی چی دلت دا هر سب پتہ لیگی دا سڑے مخ کی سنگ دی دا پتہ دلت لیگی اسی سڑے ویچی دا قبر مرحله دا بیا اللہ تا ودری دی ولی دا گرانی نی دی دی ملگری تو وکستا مسئلہ ختمی نو یو یو سڑے دیس و سوئی چولی دا قبر دے و برزخت دے و بیا جنت و جہنم دی وری دا گٹا مرحلے ندا او گران وقت نینا گران دے و دا گی پتا پا دیس کی لئی کلی یو سڑے دا آخرت نوزی دنیا نوزی و پا آخرت ورن نوزی دلتا دا ہر سب پتا لئی نو چر تا سوچ دی کڑے دے چی دقا وقت کی بسکے دے حدیث کے خطا ووری دو و دیر دا خوشحالی حدیثم دے دے دیرم دے چی زیر مؤمن توشی او اگر خوشحالشی او اگر دا اللہ سر ملاقات خو خی خو آیت تو پا دی کی یعنی دگر ٹیم کی وقت دا اللہ سر ملاقات خو خی دا سوال دیتا ہے صرف حدیث او ریدو او اگر دا خوشحالی دو سن اشنا حدیث او سن فائدہ من حدیث سوال دادے چی تا دی مرحلی تا تیاری سدی جمکڑی ستوخد سرشتی کنا دا بما توی چی ما دنیا کڑی دا سہر زم ڈیوٹی لدش پیرا زم و بچی می دیو خزم زدگا تا تا توخنے ہے جو دا خو تا کڑی دا سم پکی و خیاری و لگیا می دا گی زمانگ نصیتون تا زورتون نشتی او دوم ربی پوئے گی کی دیشی زستاسو نصیتونو تا زورت والا رمپ دے باب کی کی دیشی زستاسو نصیتونو تا دا دنیا ببارکی زورت والا رمپ دوم ربی تاسو پوئے دا ما تا پتا زا خبر دا کم چی دی مرحلی لا دا اللہ سر دا ملاقات دا ملائک چی برازی دا گا ٹیم کی سبکی سا اسی کٹ کے برو دی جا سوچ دی کڑے جا گا ٹیم کے بسکی سی اوازی ناسی چر دا دی مخی تاسی تیر شوی دی چی وقت با دیسی رازی چی ملک الموت و رازی و تانا بسائری چر تدا سوچتی کڑے چر تدا سوچتی کڑے چی دا گا ٹیم کی وزا ما دا اللہ سر دا ملاقات خوخیگی و کنب خوخیگی چر تا اسی کلنا کلا بکی دا خبری مخی تراولا دا خبری مخی تکی چی دا ایمان دی لک برابری
صرف دنیا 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 دا سړی زړه کلک کی همیشه د دنیا خبری همیشه په دنیا پسې منډی همیشه د دنیا والو سره ناسته پاسته دا سړی زړه کلکی نو کله داسې کار کوه چې لږ د دې دنیا نه سیټه کیږه مزدورۍ نه جدا یو ټیم د دنیا والا کم ملګري چې دي د دوی نه لږ ځان لکیږه د دنیا د موضوع نه لږ ځان لکیږه د ښځو او د بچو نه لږ ځان له یو کمره کې جومات کې یو ځي کې ستا د ایمان او تقوا پورې خبره چې ته څومره وخت الله له ورکوې بیا هغه ورکوه او په هغه ټیم کې دا سوچ کوو چې یعنې چې دا مرحله په ما راشي نو زه به د الله سره ملاقات خوښ کمه وکنه اوس یو سړی خو دا وایي چې موږ ټول د الله سره ملاقات خوښوو تاسو خوښوئ د الله سره ملاقات کوي ټول خوښوئ خو دا به کله وي کله به خوښیږي نه حدیث کې څه دي نه چې کله دا زیری درته وشي چې الله د ناراضي دی اوس دلته ودرېده پکارې ته خو دا خوښې چې الله سره ملاقات وکړي خو الله به ته ناراضي تا نه به الله راضي تا ته به زیری د دې وشي چې الله ته ناراضي دی نو چې ستا سره به ملاقات خوښ شي سوال دا دی چې دې دپاره ته تیاری کړی دی او که نه که نه په بعضو باندې چې مرګ راشي او الله د بعضو دا خبره کړې ده کوم چې دنیا کې تیاری نه دی کړی او دنیا کې محنت او کوشش نه دی کړی الله څه وایي حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا فيما تركت بس ودم دین اوس ګره دم بکر جی د سنی جی الله دین کی دی کی سوک الله وی و چرشی په دوی کی اوتل لمر نو دغه ټیم کی چروی الله ما واپس ک د چې چروی چې الله ما واپس ک کومه نه چې سو سره نشتی کنه لعلی اعمل صالحا چې زنیک اعمالک کچرته د سر د نیکو اعمالو تو خوې بیا د چری نه وی خو د نیکو اعمالو تو خو سره نشتی ذکر د دا چری دی اللوي يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى باغروز بإنسان انسان نصيحت قبلي نصيحت قبل اول اللوي باغتين فايدن وركي تبو چه ملك الموت ويني او زيوين بياخو منغ ارسمنو بياخو منغ د قران نصیحت به منو د پیغمبر هغه به منو د مولوی صاحب هغه به منو د شیخ صاحب هغه به منو هغه ټولې منو خو وخت به تلی چې جنت مخامخ وي جهنم مخامخ وي د قیامت په ورځ د محشر په ځمکه باندې چې څومره هم ولاړي د ټول نصیحت قبلی ټول قبلی یو هم دا نه وایي چې زه نصیحت نه قبلوم ولې ټول قبلی هر څه ولیدو نو فایده نه درکوي وستا سهل له د نصیحتونو سره منی دا درسونه د بیلونه ستا جونې څه بدل کړی دی څه دینداره شوی که نه بکت روانې څه چل شوی تاجود دی شروع کړی دی که نفلي روجې نیسي که علم دی ډېر شوی دی د علم شوق دی دی که نه د الله نه یریدلی ډېرې عباداتو له دې زور ورکړی دی صدقې ډېرې ورکې د الله په در کې خرچې کې څه کې سی نصیحت پتا کې څه تبدیلی راوستل او د الله سره خو ملاقات ده خو موږ ته پروت پروت دی که موږ یې غواړو او که موږ یې نه غواړو بله لار هم نشتی که نه لکه که څوک دا وایي چې زه به بله لار ورشم چې هغه لار په هغه طرف باندې نه ځي په کوم ځي باندې چې الله سره ملاقات کوونکي ورځي دې سلار به کوم ځای پیدا کی کوم دې سلار ته که غواړي که نه غواړي الله ته مخامخ کیږي ها بیا د مخامخ کیږي چې دا دوه قسمه دي
الله سر ملاقات خوخي الله سر ملاقات نخوخي دا چل الله سر ملاقات نخوخي دوی با نما خامخ کی گا اللہ تا اللہ اکبر گور دوی سب دی حالاتو تیو گوری چل اللہ سر مخامخ کی دا نخوخي و مخامخ کی او بے دی تو گوری چل اللہ دا بو سر ملاقات نخوخي خوال اللہ بو تا مخامخ کی گی دا حساب کتاب دا پارا نچل اللہ سر ملاقات نخوخي دا سر بو حساب کتاب سنگئی نور ملاقات خدا خود دے دے کتوے چیزو بلا ستریقہ پیدا کمانا لازم با اللہ تا ودری گو قرآن کی یو آیت تے چیلے چا زلد جوان دے کن زلد نو پا اللہ دا قسم قرم چی دا آیت لازم با تارا کاغی ودری با دی کلی جد تلاوت کی خو پا شرط دی چی زلد جوان دے پا قرآن باندی پوہ ہے که پوہ نی تبی با ودری گیم نو اسی تلاوتونا که او نے پا مانا پوئے نے پا ترجمہ نو پتا اثر نکی اگر آیت تا دے اللہ وی وَاتَّقُوا اللَّهَ وَعْلَمُوا أَنَّكُم مُلَاقُوا وَيْرِ قِدَ اللَّانَا او پوئے شیچی تا سبداغ اللہ سر ملاوی گئی لازم بملاوی گئی دا فیصل دا اللہ دا طول تدویلی واتقوا اللہ واعلموا انکم ملاقو ویرگی دا اللہ نا تا صبح طول اللہ سر ملاقات کوئی اللہ تو مخامہ کی گئی فبنسی کہ اللہ سوئی من کان یرجو لقاء اللہ فإن اجر اللہ لآت سوچا اللہ سر دا ملاقات امید ساتی باگن یٹر روانا ہے اگر نیتے زمان دے طول پا جون کی را روانا تھی سوک دا ملاقات خوخی و کسوک نا خوخی خوی وقت دے را روانا تھی کی دیشی کال بعد موتا ملاقات تکو دا اللہ سر کی دیشی میاش بعد کی دیشی ورز بعد کی دیشی اسو گنٹے بعد و کی دیشی اسو منٹا بعد زمان اس تا ملاقاتی دا اللہ سر چا تا وقت لگ پاتی دے چا تا دیر پاتی دے خو اللہ تا ومخامہ کی او دا اللہ محکمی لب او دی سورة طاہا پہ دی آخر کی دا آیت تے چا اللہ سبحانہ وتعالی وی دا طول بزما خوال رازی یو یو اریو سر بزی یوازی یوازی ملاقات کو دا خبر دیر دا یری دا کل چیتا تا گورا سوک دیس ہوئی لکا پلار یا استاز یا حکومتی دا روکی مشر چیتا بیا ما سر یوازی ملاوش دا دیر دیر یہ خبری جی تبی ماسر یوازی ملاوش چی عرش والا تا تاوی چی زبتا سر گوری یوازی ملاقات کو دی طول سرم یوازی ملاقات کئی دی طول سرم اللہ حساب کئی سکر عبداللہ بن عباس نے جی کلے تا پوسو شو چی دی طول سرم اللہ سبحانہ وتعالی پا یو وقت سنگ حساب کئی او دا دمر مخلوق اگو توی دی طول سنگ پا یو وقت رزق ور کئی کم رب چی قادر دے طول پا یو وقت کی رزق ورکی اگر پا دے قادر دے چی طول سر پا یو وقت کی حساب ہوکی آتا سگران ہے پا حساب بکی منگ با ودریگو اللہ چا نتا بیا تیر کلی سا دی صرف امیدون دی حالانکہ اللہ سوئی فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا سوک چی اللہ سر دا ملاقات امید ساتھی سیدھی ہوگی لڑی دو لگی عمل ہوئی دیو کی فلیعمل عملا صالحا کنا تش امیدون بکو جا اللہ سر ملاقاتی کنا آیت شتی ترجمہ منگ تا معلوم دا دنیا لزور ورک یا صرف دلتا زمان خبری گورے سپینی سپینی زکر چیزا الحمدللہ گو رچانا دا حیاء پاکی نکوم چی پلانی ناستا اللانی ناستا سو خب کی اللہ دی خوش آلکی کنا دی آیت مطلب داری چی سرپ پا دی مجلس کی او دلتا پری درس کی وہ وہ سبحان اللہ واللہ بس او بیا پری دروازو جو قیسہ فتمشو دا مطلب دی نا فمن کان یرجو لقاء رب فلیعمل عملا صالحا
نیک اعمال بکے دا کم وقت پورے وعبد ربک حتی اتیک الیقین دا مرگ پورے با نیک اعمال کی چی سوک اللہ سر دا ملاقات امید ساتھی او دا ملاقات بکی او سبحان اللہ کا حدیث منسوس ہو پیرے ویل ام دے بین کڑے ام دے اگر حدیث کی دا دی دا عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ حدیث دا صحیح بخاری صحیح مسلم کی ما منکم من احد الا وسیکلمه اللہ یوم القیامہ پتاسو کی بدا ہر سڑی سر اللہ خبری کئی دا قیامت پورس نموتا بکیمیو نمبر بزا موستام ریزی او دقشان اعلان بکی گی دا قیامت پورس یادکا ستا نوم باغستے کی گیا استا دا پلار نوم پلانے دا پلانی زوے اللہ وی را مخ کی دیشی دا نمبر دے دقشان بدا نوم باغستے کی گیا تب اللہ تا ادرے گی او اللہ برسر پخپل خبری کی لیس بینه و بین اللہ ترجمان فمنس کی با ترجمان ام نہیں داریک خبری بید اللہ سر او روایت کی وسر دام رازی چی فمنس کی با پردیم نہیں پا منز کے وہ پڑھ دیم نہیں ڈاری خبری بھی دا اللہ سر دا ملاقات کو بزمن کی گی دا اللہ سر ایو حدیث کی در عزیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یو بندہ برا وستیش اللہ سر با ملاقات ہو کی اللہ با سر خبری ہو کی پا منز کے وہ ترجمان نہیں ڈاری خبری بھی اللہ با تو وی پیغمبر میں نو در لے گلے چی دا دینی تا تو واضح کرے در لگلے میں اکنا آگا ہویا وی مال او بچی نعمتونا دا ہر سمتر نو در کری او ویو یا اللہ را کری دی خیط رب تا وہ گوری فلا یرا الا جہنم جہنم بی گست رب تا جو گوری جہنم بی پا دیس حالاتو کی دا اللہ سر ملاقات چی او بید اللہ دی دن او دا غلی دا بل بیو نعمت تیو چت مقصد زما دی دوم رو گدی خبری اگا داو چی دا اللہ سر ملاقات دا دے کتے غواری او کتے نو غواری ملاقات پر طول کے خواگا جدا مسئلہ دے چی سوک دا ملاقات خوخی دا غا ملاقات دا اللہ سر بلشان دے او سوکی چی نخوخی دا غا ملاقات دا اللہ سر بلشان دے مرد ملاقات تے دے حدیث کی داری چی چالا دے مرک پوخ کی زیر ورکڑی شنو دے بید اللہ سر ملاقات وقی گورا دے اللہ ملاقات یا دے اللہ دے ملاقات امید دے بدو قسم یو پا جون کی دویم دے مرک پوخ کی دلتی دے حدیث کی مراد دے مرک دے وقت آگا دے اگر کا دے انسانان و طبیعت دے چی روی دے مرک سر نلگی دے مرک نیری گی خدا دیندار خلق چی کم دی سرد دی چی دا مرگ دوی پا طبیعت کم دی سختی ندوی یری خو سرد دی اللہ سرد ملاقات انتہائی شوق ساتی اغیب حرکی بزیتا اس نے انشاءاللہ یوسو خبریو کم چی دا نیکان و خلق سمر شوقی اللہ سرد ملاقات او ما دنن تقریبا یو واتکا لمخ کے یو بیان کرده ده اللہ سرم ده ملاقات شوق آغا بیان ووری تفصیلا ای که ما ده طول خبری ذکر کرده چه اللہ سرم ملاقات ده دی ده شوق ده سنگ ولی ده صد پارا ده طول خبری علتا بیان شیده او دویم ده اللہ ده ملاقات سر شوق آغا ده زن کدم پا ده وقت کرده یعنی مؤمن چی دنیا کی دے دم زلکی گی سرد دی چی دم مرگ نیری گی چی دم مرگ یو سخت دا اللہ تا مخامک کی دی امتحان دا دا طول دا یری گی دینا خو اللہ سرم ملاوی دخو خی او شوقی چی کلب ملاوی گم اللہ سر او دویم قسم دا اللہ دا ملاقات شوق او خو خوال آگا کم ٹیم کی ری آگا دا زن کدن پوکی آگا دا سپا پتو لگی چی اللہ را نرازی دی او ذکر اللہ سبحانہ وتعالی دے دکھے مؤمنانو بارکی خبر کردے پا قرآن کی
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا اگر خلق چی دا خبر اکڑی دی چا اللہ زمانگا رب دے پاگئی ایمان روڑ دے بے پا دی خبر مانی دا مرگ پوری مضبوط پاتی شوی دینداری کڑی دا دا مرگ پوری دیندار پاتی شوی دی تتنزل علیہم الملائکہ دا مرگ پوخ کے ملائک رازی دا غور چال رازی خو مؤمن لا ملائک دا رحمت رازی او سوئی دا تا الا تخافوا ولا تحزنوا چمیرے گے ومغم جنہ کی گے وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون او زیرے دل درکو دا آگا جنت چی تاثرے لہوز کی دو نو چی دا قسم خبری ہوتو کہ دب اللہ سر ملاقات شوق نہیں بے صرف پدیز خبر پاتی نشوا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ دا ملائکو تو منگو رستا سملگری ہو پا دنیا کیم رستا سملگری ہو پا آخرت کیم رستا سملگری ہو وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ او استاسو دا پارا پا جنت کی ہر آغا سیدی چی استاسو نفس اغواری ہر آغا شیع بتا اس تمیلاوی گی چی سر اغواری آغا بتا اس تمیلاوی گی دا زیر او تا دا مرک پا اوہ کی ورکی آخیر دا دومر اوچت نعمتون سنگ دا چی جنت کی دے سغواری آغا تمیلاوی جواب نزلا من غفور رحیم میل مستیا دا دا مہربانا بخون کی زاد دا طرفنا چی دی میل مستیا زیر یو مؤمن تا دا مرک پوخ کیوشی دے اللہ سر دا ملاقات سمر شوق ساتھی او اللہ انبیاء خوخی جراغ سر ملاقاتو کی خوگر مؤمن صرف دیزی کی اللہ سر ملاقات نکھو خی ما تو سرکسات مکی سے ہوئے دنیا پا جون کیم خو خی دا مرگ نا دا مرگ نا یری دو سر سر دے دا خو خی چل اللہ سر ملاقاتو کی شوقی دیت او در تو ام گرے دا شوق نے دا اللہ طرف تا چی اللہ سر ملاو شوی و ملاقات موکرد دا اسی گره پا ظلومی کنی پیدا کیگی کتا داوی چی دا بزر پا زور پیدا کم دا شوق دا دیسی نرازی چی سو پوری زلکی دی ایمان برابر نو کنا او سو پوری دا اللہ نیری دی دا صفت پتا کی نی پیدا کیگی سو مر چی پا دی زلکی ایمانی دوم را دا سڑے یعنی توجو پا مخد اللہ طرف تیسی دا مؤمنان اولی طول یوشان ندی ایمانون یوشان ندی از رکی تا زمان پشان نیز استا پشان نیم زداغ پشان نیم آگا زمان پشان نیم منگ دا غوی پشان نیم زمان پشان نیم زمان که اسمان فرق او زمان دا طول رازو ندی او زمان دا طول پتی خبری اللہ تا معلومی دی دا خو مخام اختم دین دارا و زم دین دارا ما تم پتر دا خپل زان تا تم پتر دا خپل زان منگ پت سکڑی دا اللہ دا پارا زمان پزڑی کی دن نسے دی سنی دا طول منگ تم معلوم دی منگ نمخ کی اللہ تم معلوم دی طول یو شان نیو دا اللہ طرف تا دا شوق ندی دا اللہ پیدا کی چی پزڑی کی دی ایمانو او دا یو ناشنا نعمت تی دوم را خون کئی کنی دوم را خون چی کلی و سڑے کینی و دا سوچ کئی چی کلی و دا اگر رب سر ملاوی گم دا کم رب چیزا بندگی کو پا دی صرف پا دی سوچ کی صرف پا دی شوق کی صرف پا دی امید کی او پا دی ارمان کی پا دی کم دا نیوخوان پروت او پا دی پوی گیا اگر سوک چی چا کڑی دا کار ار کدو کر ایرس رڑی بی نپوی زکا امام ابن قیم رحم اللہ ناشنا خبر کڑی دا وی الشوق امام ابن قیم وی الشوق الى اللہ
یا الى لقاء الله. شوق الله سر ملاقات وي سفر القلب الى المحبوب. ده زر سفر دي ده اغا چطرب تا جتو سر محبت کی نظر پا شوق کی دیتا جی ده غرب سر ملاقات وکلا خود ده آلی چی کرستا پا نیزر کی دن نیی مانی کن او سناشنا خبر دی بعض علماء کردی ده وی اللہ اللہ تا پتو چی زما دا ملگری دا دیندار دا نیکان مؤمنان با شوق لری ما سر دا سر دا ملاقات دا اللہ تا پتو زکی چی اللہ تا دام پتر چی وشی نشتی چی دینو دے بسنگی دا اللہ تا پتر اللہ تا دا مخکن دا پتو چی زما دیسی بندگان بایی چی اوی برسی شوق ساتی ما سر دا ملاقات او دا اوی زون بغیر دا دی ملاقات نا نپارام کیگی نو دا اوی دا پار دا آیت نازل کو چی دا دوی دا زون پی مطمئن شی من کان یرجو لقاء اللہ فإن أجل الله لآت سوك چه دا اللہ سر دا ملاقات امید ساتینا اللہ وینی اٹھر روا دات دعیت اللہ صرف دق خلقو دا پار نازل کو چه اللہ تا پتر چه دوی ما سر دا ملاقات امید ساتینا اللہ دا غوی دا زونو دا مطمئن کورو دا پارا وچه را زون پارام شی و خوشحال شی دا غوی دا پار اللہ دا خبرو کلا وی دا گا نیٹر روا نات تا سو ما سر ملاو شی نو اللہ سر ملاقات او دا غصر دا ملاقات تا شوق دا دا مؤمنان و پزرونو که دیندار خلکو مؤمنان بار بار ویلو تزورت نیشی چی کل منگ مؤمنان مسلمانان وی طول یو شان نی پا دیکی مراد اگا اوچه تی مرتبی والا مؤمنان و مسلمانان لکه پیغمبرانو لراش شروع با دا پیغمبرانو کسی و مثال دو چی پیغمبران سمر شوق ساتی اللہ سر دا ملاقات او دا پیغمبرانو نبزیاد سوک شوق ساتی سوک بی نا یوسف علیہ السلام اوڑو کیاو جونی شروع شو داغ قسی نچے پلارتے ما خوب لی دلے دے بیا رونو بوتو بیا کوئی تا گزار کو بیا قافلی دے دن سر بوتو بیا غلام شو بیا زلیخی سر مسلر علا غیب بہتان ولگو بیا جیل تر آر یوسف کالا جیل کے بروتو بیا رووتو بیا دا مصر پا تخت بانی کین استو یو چت شان و مقام و دا عرصو تا ملاو شو دا خزانو دا خزانو مشر شو دا مصر دا خزانو مشر شو دا طول مرحلہ پا یوسف علیہ السلام بانی تیر شو آغا صبر کو آغا شکر کو پا ہر حال کی خدا قیسے ختم پا سشوا یعنی یوسف علیہ السلام چکل کوئی تولے دو دکھ ٹیم کی اگدانی دیویلی چی اللہ یعنی دمر خبریں ندکڑی چیزی دی کوئی نوزم چکل غلام شو دا خبریں ندکڑی بہتان پولے گو چکل دا ہر سختم شو دا دکھ سختون اللہ رویستو او دا دنیا دا نعمتون ولی دو نسوئی ربی قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث اے رب تا خو مالا ناشنا بچائی را کردی دا دا خوبونو پا تعبیر تازه پو کردی ما فاطر السماوات والارض تپی دا کون که دا سمانونو دا زمکوی انت ولی فی الدنیا والآخرہ تزمہ ملگرے پا دنیا کے پا آخرت کی سوئی دید پر مدائیت ہوئی توفنی مسلما وعلحقنی بالصالحین یا اللہ مسلمان میں مڑکو ہے دلتا علماء لی کیوئی شوق بیشے ہو چنور دید اللہ سر ملاقات شوئے ملاو شوئے نزک بودی دعا کی دوئی اللہ مسلمان میں مڑکو او دا نیکان و خلق سرمی ملاوکا والحقنی بالصالحی دا دا پیغمبرانو شوق تی اللہ سر دا ملاقات دا اللہ طرف تی موسیٰ علیہ السلام اللہ را گوختے و کم زیتا کوئی تور تا سر پارا اول ملاقات تورات تا پارا
د تورات تور کولو لپاره الله غره غوښته او یو وخت مقرر کړی شو چې تبال ترازی او هغه پاکی وادی ته لا او چې کله ته ودر اسی یعنی سړی سوچو کی کنه چې کله د موسی علیه السلام دی غر له ورغلی او د الله سره خبرې کړي د الله د اواز یې اورېدلې او خبرې څومره اشنا د هیبت نه ډک موقف دی یعنی په ده به څومره لوی هیبت راغلی چې الله ورسره پخپله خبرې کوي ولما جاء موسی لمیقاتنا الله وی کله چې راغی مقرر وخت له موسی علیه السلام وکلمه ربه الله ورسره خبرې وکړې اوس د الله سره خبرې دهریک او د الله دا خبرې چې موږ په قرآن کې اورو څومره خوږې دي نو چې بیا دغه الله ډایریک لیږي او به څومره خوند کوي دا خبرې دي دا قرآن دی سره پاسه څوارلس سوه کاله وشي او خونې زیاتېږي او زیاتېږي که موږ یو پاڼه د قرآن لس زره پیرې تلاوت کړو که نه او بیا یې وایو نو دې سه ښکاري لکه دا چې اول پیر وایو دومره خوند راله راکوي او وګوره دې علماو ته او هغه قاریانو ته چې هغه په قرآن باندې عاملین دي دوی دا قرآن په مخه وایي دوری دی او تفسیر دی او درسونه دی او مراجعه ده او شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د مرګ په وخت کې دا وایي وایي ارمان چې ما دا ټول علمونه پرېښودی او دا وخت مې ټول قرآن له ورکړی یعنی دا شیخ الاسلام په کوم وخت کې وایي د مرګ په وخت کې وایي یعنی ده چې دا کوم وخت ورکړی ده ده پوره نه ښکاري ټول ژوند قربان د الله د کتاب نه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه د مرګ په وخت کې وایي ارمان وایي چې دا ټول ژوند مو له ورکړی او دا نور علمونه مې چې بالکل ویستی وي دا د الله خبرې دي چې څومره وې خوند زیاتوي څومره وې خوند زیاتوي نو چې هغه الله سره موسی علیه السلام ډایریک خبرې کولې او الله ورسره ډایریک خبرې کولې څنګه چې د هغه د شان سره ښایي نو څومره خوند وی کو ځکه امام حسن بصیر رحمه الله وی هاج به الشوق الله اکبر تعبیر د هغه وی موسی علیه السلام لګیا او د الله سره خبرې کولې سیلۍ پراله سیلی ده شوق سیلی ده شوق حاج به الشوق سیلی پرالنو ده سیلی ده شوق ده اللہ طرف تا نوی بی اختیار دخلین و تو ربی ارینی انظر الیک یا اللہ زانر تر رخ کارکوی بدینا خبری دوم رخ وقی شوی نو چردی رب پلی دو کی با سمر خونی نو بی اختیار دخلی نو تو ربی ارینی انظر الیک اللہ و تیلن ترانی دا نیشی کر دلیلی پیو دا خود چردی غر تا گورا دا اللہ دا نور یو جلکی رخ کارشو غر ریز ریزشو موسیٰ علیہ السلام بیوششو دا دا پیغمبرانو شوق دا اللہ سر ملاقات سبحان اللہ اللہ یو ٹیم خوالے ہو موسیٰ علیہ السلام تو دے ٹیم لبا رازی ٹیم ہو تو خوالے ہو چی دے ٹیم لبا رازی اگر آگئی نمہ کے لار دے ٹیم نمہ کے لار بولی شوق دا دی سیدھے لکہ موزن چل آزان نہیں کڑو تو جمعات کی ناسی دا بخکل مثال دے دا دی سی دے لکہ موزین جازان نکڑو تا تا جمعات کی ناسی درس لا شروع شوئے نہیں جمعات خیلی ہوتا بگیزان لزینی ولی مجلس تا علم لا لگے دلے نہیں ہوتا بگیزان لزینی ولی منگ چی بکلا یعنی آگا وخو چی کلا بدا ماہت تاو جامعی تاو دگی تتلو نور خو دا مرگ پورے ہم دا علم ازدکو نو دی خبری بڑی را مزک کولا چی سوک بدا ولنی زینی سی
نو زمنګ د بازو شیخانو درس و د مازیګر د منځنه باز او دا په خپل زپی گوام زه خپل کیسه کو نو دی نسیمی طرف ته جمعات کې درس و د شیخ او هغه د امام ترمذی د سنن د دې شرح کول مازیګر منځنه باز د ما خاپور نو زما زړه کې دا مزه به وختي ورسم چې د شیخ ته نږدې کېنم نو د مازیګر د منځنه نیمه ګنټه مخکې زلته ورسېنم او دسم اودسم وکړو چې ورننوتم ګیر چاپېره ټول کتابونه پراته دي دلته ځای نیوی شوی نو بیا به شاته ځای میلا سبا له بیا دا کوشش مو دا کوش د هغې نه اوس وختي راشو د هغې نه وختي را دا یو شوق یې یو شوق یې چې زه مخکې ورسېده دا کوم سړی چې مخکې د رسېدو کوشش کوي دی هسې نه راځي د ده خوښ یا هغه څه چې اورېده غواړي او څه چې به اورېده کېږي د دغه خوښ ځکه دی مخکې راځي اذان شوی نه دی په جومات کې ناسي ده ته معمولي سړی ښکاري او یو هغه دی چې وروسته رامنډې وایي مجلس د علم چې شروع شوی لا نه یو سړی مخکې ناسي او ځان لی مخکې د عالم خوا کې دهغه د کرسۍ په خوا کې د هغه د ناستې د ځي په خوا کې ځای نیولی د تاسو معمولي سړی ښکاري موسی علیه السلام مخکې تلی الله ورته وایي وما أعجلك عن قومك يا موسى موسى ته ډېره تعدید وکړه مخکې رالی هغه دوه وجې ذکر کړي چې دا قوم راپسې شاته راروانو او دویم وعجلت إليك ربي لترضى یاله تعدیم وکړه چې ته رانه راضي شي شوق الله سره ملاقات ته د پیغمبرانو هغه دادي د وخت نه مخکې د هغه مقرر وخت لځي او سبحان الله یو بله خبره به ذکر کوم د موسی علیه السلام شوق الله سره ملاقات ته سورة طه کې دغه خبره مو دم په سورة طه کې ده الله دې تبوس کو وما تلك بيمينك يا موسى موسی وی دا په ښي لاس کې دي څه نیولی چې قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى يا الله بدا خو زمان سادة دي تزا دڑا لگوم پا دي تزا پانی را شکوم پا دي تزا دیر کارونکوم ولي فيها مآرب أخرى دي فائدی پا کی دیا اللہ د دن الله دا ته پوس کړه جدي کې صفای دي ها ولما وی وی اج الله سره د خبرو ته ډیر شوق دا خبره هیڅ وګ د کړه نه کې جواب پدې کې کېدو وما تلک بی یمینی کا یا موسی قال هي عصای زمام سال کدوم ره خو خو دا خبره چې الله سره دا خبره کېده وی هي عصای توکو علیها وهش بها علی غنمی ولی فیها مآرب اخرى لجاد نه غواړي چې دا خبره ختم شي دا پیغمبرانو د نیکانو خلکو شوق دی د الله طرف ته او څنګه د الله طرف ته یو سړی شوق نه وي او داود هغه الله د بندګۍ کوي او هغه ته سجدې لګي او د هغه طرف ته شوق نه وي زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم له راشي یعنی د هغه خو مونږ سیرت هم بیان کړی دی درسونو کې ځای په ځای خبرې بیان شوي چې د هغې بیا تکرارولو ته ضرورت د هغې بیا تکرارولو ته ضرورت هم نشتی په صحیحینو کې چې هغه حدیث دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې د ابو سعید الخدری سوسو پیری مونږ بیان کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه وکړه آخري ورځو کې او څه یې وویل یو بنده له الله اختیار ورکو چې دنیا غواړي او کنه الله سره ملاقات وي هغه بنده له الله سره ملاقات ورکو نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه په ژړا شو خلکو تعجب وکړ چې دی اوس ولې ژاړي دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا خبره کوي نبي أقول تورس بتوالى كذا فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو العبد أغا بندتي بيغمبري تذكرك ولا أغا سوكو أغا بيغمبر صلى الله عليه وسلم ده دي بيغمبرانو شوق ده الله ترفت أو زكا عيشة رضي الله عنها وي بيغمبر صلى الله عليه وسلم بخبل جون كده خبر كده وده حديث براش در روان ده نجده ده كده بل درس كي بيانكو
چه پیغمبر داغه وقت پوری نمری چه سو پوری ہوتا اللہ زی جنت کی نہیں خوالے او بلده چه اگل اختیار ورکڑے کی نوی چه کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زن کدن و داغه دا سر وی زمان پا دی غیگه که پروتو او بیوش شو بیا چه پاوش کراگه وی دا سترگی اسمان تکڑی او دا گوت اوچت نیولی و اوی اللہم الرفیق الاعلا یا اللہ گوچت مجلس میں پکار دی عائشہ وی وی ما تا اگا حدیث رایت شو چی دیتیم که کسو اللہ اختیار ور کردی نو ایذن لا یختارونا منگی غور نکلو منگی غور نکلو اللہ سر ملاقات ورکو نو مؤمن دے شوق ساتی اللہ سر دے محبت شوق ساتی اللہ سر دے ملاقات عفو خب بیدا صرف خبر دغه پوری نه ده چې ته په خوله باندې یو زما شوق دی په دې به دلیل ښیې په کې به یو څو دلیل دې ته ذکر کړم هر سړی چې وي چې زما دا شوق دی چې الله سره ملاو شي دی به رښتینی ولې د هغه په بدن به راښکاره کېږي بارک الله فیک دغه ټول چې څومره مسلمانان دي کلمه ګو دي هغه ټول وایي موږ سره الله سره ملاقات موږ څه کوو وایي موږ الله سره ملاقات شوق خو یا رښتینی دی او یا دروغجن دي که نه ټول رښتینی دي نه دې کې به داسې نه چې هغه د دعوې تشه دعوه د دلیل به ورسره نهشته ښکاري داسې نه دا صرف په دې نه چې زما شوق دی او الله سره ملاو شو یاره سبحان الله و نه نه دا نه ده ته به سخی ته به رښتینی یې په دې شوق کې د زړه د کومې نه به ستا دا شوق وي خو دلته دا فایده ده کې چې د شوق مطلب دا نه یې چې دنیا پرېښوده نیکان خلک دنیا هم کوي خو دنیا دومره کوي چې دا شوق ورله نه ګډوډ کوي او زه بار بار دا خبره کوم دنیا د نیکانو خلکو په کنټرول کې هغوی د دنیا په کنټرول کې نه وي او کله چې موږ غواړي کنه د دنیا د لتاوی رتاوی دنیا هغوی نشي تاوالی رتاوالی مثال یو سړی د اذان وشو هغه په کار کې لګیا دا کار دله په دې ځي ودرئ دا هر څه دله ختموي ځي منزله د درس ټایم دی دا ځي زما د درس ټایم دی نه کار دی کار هر څه پرېږده دنیا دی بچي دی هر څه دا هر څه سیټ ته دا هغه سړی دی چې دنیا یې په کنټرول کې دی نو مؤمنان دنیا هم کوي سره دي چې شوق یې الله سره د ملاقات خو دنیا یې په کنټرول کې دنیا ورته دا شوق ګډوډ کوي نه دومره یې کوي څومره چې ضرورت دي ښه ما دا خبره کوله چې ته به په دې شوق کې څه یې رښتینی به یې او څوک چې رښتینی یې الله یې منزل ته رسوي زه پې ته یو دلیل ذکر کوم ډېر ناشنا روایت ته ما بین کړم دی راته کاری سیرت درس کی یا عام درسونه کی حدیث دی د شداد ابن الهاد رضی الله عنه هغه یو باندې چې راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ایمانی پر اور یا رسول الله زی ایمان راوړه کلمه وی باندې چې او ساته کده کی الله سورۃ التوبه کی ویلی وی چې کفر کیم غسخی دیندار بکیم خو چې دیندار شته دی دی باندې چې ایمان راوړو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه تابعداری شروع کړه به او ته هجرت کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بازو ملګرو ته وصیت کوي د خیال کوي به یو موقر اله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو غزاله تو د باندې چې وسرم لاړ غزاله لاړ ګوره رښتینی مومن ته یو څه تشه د خولې د خبرې ډېرې دي خو دې بانډې چې ته ګوره دې په هغه جنګ کې شریک شو چې کله دا جنګ ختم شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مؤمنانو ته ډېر غنیمت میلاو شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحابه کرامو باندې دا غنیمت تقسیم کو د برخه په کې جدا کړه ملګرو له هغه ورکړو خدې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه کسانو کې مقرر کړو چې د دې مسلمانانو څوکۍ یې کوله شاته ولاړو چې څوک پرې حمله ونه کړي نو دې له پوره نه و خبر چې دننه څه کېږي څه نه کېږي دې هلته ولاړ دی روي غوښت وی راځه چې راغه ملګرو ته یې دا واله
مال غنیمت دی پکې سامانونه دي هر څه دي هغوی ما هذا داسې دي قسم قسمه لك النبي صلى الله عليه وسلم وإذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تقسيم كده استابرخه كده رسيده لك ساده مؤمن سره الله أكبر قوله ده صدق ده تبعهم وزره ده كومي ندين داري ده جبه ده دين داري پريه ده ده منافقت چه پا کم سره کی ده دين داري ده جبه نزره ته نکوزه کی اگه ده اقبل مال غنیمت رواسو پیغمبر صلى الله عليه وسلم پسی راگه ويا رسول الله ما هذا وبيغمبر صلى الله عليه وسلم قسمته لك ده ما تقسيم كريستا برخ هذا كان ما على هذا اتبعتك يا رسول الله زخر الدين فارستان بالغريش نيما ستو ما لغني متونا لك زخر الدنيا فار نيما الغريش ده سيدي ولكني اتبعتك على ان ارمى الى ها هنا زه خو دې دپاره تاسو سره روان وم چې څوک مې په غشي باندې په دیزې وولي زه خو دې دپاره راوت یم زه په دې څوک څه ناشنا ایمان دی نو چې په دیزې مې څوک وولي نو مړ به شم نو جنت ته به ځم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل که رښتینی یې الله به درله دا خبره پوره کړي بیا څه وخت تیر شو جنګ ونښتو دی به کې هم وراغی کله چې دا جنگ ختم شو ملګري را جمع کول هغه بنډې چې پکې خلکو را اوچت کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا دی راوس یا رسول الله وي دغه پلانې چې وکتو نو وي قد اصابه سهم حيث اشار هغه کوم ځای ته چې ګوتې نیولې وو هغه ځای کې غشی لګېدلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي اهو هغه دی هغه بنډې چې دی وي نعم یا رسول الله هغه دی وي صدق الله فصدقه الله سره رښتینه یو الله هم رښتینه کو شوق د الله سره د ملاقات دیسی د جیبې خبرې نه دي صرف ارمان ارمان څه مزه کوي او عمل نشته دې ته وایي رښتینی مؤمن پیغمبر صلی الله علیه وسلم هو هغه دی هغه دی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو چوغا چولی وه ملګرو ته وي داتې تاو کوي قبر کې چې دی داتې تاو کوي هغه یې تي تاو کړه او په هغې کې کېښودو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې جنازه م وکړه او دا مثلا مخکې ذکر کړی دی چې شهید باندې جنازه کول او نه کول دواړه جایز دي موږ د مشکات په درسونو کې دا خبره تفصیلا ذکر کړې ده وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا کېښودو مخې ته الله اکبر او کفن شوی دی په څه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په چوغه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې خو دوی امامتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوله وی صحابی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا غوښته ما ووري د وی چې اللهم هذا عبدك یا الله دا ستا بنده دی خرج مهاجرا فی سبيلك او ستا په لاره کې هجرت کوونکی وتی دی فقتل شهیدا انا شهید على ذلك او ستا په لاره کې شهید شوی دی زه پې ګواه یم دا حدیث امام نسائی راوړی دی څه فایده دی حدیث صرف شوق رښتینی و خبره ټوله مادې پورې وکړه یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولا مال غنیمت ورکو یا رسول الله ما هذا څه ناشنا ایمان چې سړی دا منظر ذهن کې راولي کنه دغه جوړ کړي یا رسول الله داسې دی قسمته لك و اذا ما تال در كدي است برخد ما على هذا تبعتك زخ دي دار نه برغلي ما غت سر مل گرتي دي دار نو كدي چ مال بغري مت راكي زخ دي دار راغلي مچ سوق مي بري مري كي ولي جي زمڑ شمو جنت تلارش او كه شامش تاسو بل خبر ذکر کوم د فائدي د سړي د تراجمو چې څومره کتابونه دي لکه په تراجم معنا کتابونه چې د صحابه کرامو باره کې خبرې شوي نوم یې دا و د پلار نوم یې دا و بیا د تابعینو بیا د علماو دې ته وایي کتب التراجم په دې ټولو کتابونو کې چې څومره دي د دې سړي نوم پکې نشته
اینو می ده معلوم نومی نده معلوم قصه معلوم ده خسره نده معلوم الله اکبر تا سما یو پیر ویلو ما دیر خلق با دیز مک گرزی سو که نپیجنی پاس منو گلی معروف اوز ده دوم رکت انسان دوم رکت انسان نده گره نوم نده معلوم اولن سبا چرایشیو چرد چالی و لس ریلو ورکینو آقا با اچی بیا خپل کم تذکیره که یو کم تصویران او کچرت او نصیحتی او کو یا کچرت کتابی ولی کو یا کچرت اللہ پس پخپل بیانی او جو منگ دا او کرو منگ جو تاجو دا او منگ جو اے او جو غسر او دا دسر او طول عرص او بیاد کی اسی دا سمر غٹا واقع ہے تھا قلو دی سلیم نے یہ معلوم معلوم دے چاہتا اللہ تا معلوم بس پورا وا اللہ تا معلوم دے سوک ندے سے بختو سے نبختو اگر اللہ تا پتا اللہ تا اگر سور کرو سے چی دا بختو نو ما خبر دے پوری کولا چی دا اللہ سر دا محبت شوک دا صرف دیسنی چی یعنی پا خلا باندے بلکہ دا با رشتین شوک او بل پتا بانے مسا علاماتی لکہ یو علامت آگے دادا وی کم خلق چی اللہ سر دا ملاقات شوق ساتی پا دنیا کی دوی با دا اللہ سر محبت کی دا ہر چار سر دا محبت نزید دوی من خیدہ دا سوک چی دا اللہ سر دا ملاقات شوق ساتی دے پا دی مخلوقاتو کی دا اللہ پا دی کی سوچ کی زکر چی دا دید اللہ سوتا اللہ رہے دی نو شوق دیری دے چی دا اللہ تر بطر دوم را شوق ساتی کم دید اللہ سا چی دے دا اللہ پا قدرتونو کے و مخلوقاتو کے سکے سوچ و فکر کے دا غشان دا اللہ دا کتاب سر با دا وقت دیر تیری کی او دا کی دی چی چی یو سنے دا اللہ سر دا ملاقات شوق ساتی و دا اللہ دا کتاب سر محبت نساتی سوک چی بچا بندی مہینی و چا سر محبت کی دا خبری پیم دیر خوگی لگی اسی پورس کتاب سو پیری قرآن ہو رہی سمرہ ہو رہی او سمرے ہوا ہے کسی تو سنتا پوچھو کہ فیس بک دیر گو رہی کہ قرآن ٹک ٹاک دیر گو رہی کہ تلاوت دیر ہو رہی در سنت دیر ہو رہی کہ اسے پالتو جاخی دا گو رہی پنٹ کی اواری ہو ساری چمیرہ ہو جو در سنت بگی گو رہی دا باز دا بانا جوڑا کلیمہ بگوی جی درس گو رہی زہران مجھے تکی اولا نورزی ایمانی نزیتی گی دا ایمان اثرات پر نخ کاری خو موبیل دا سر پارا گی دا سنگ در سنری جستا جون بدل نشو دا سنگ دینداری دعوت تکی ویا قشن بلکی روانی پا کتا مخ کی خیو نو کچرت دا اللہ سر پا محبت کی رشتی نئی بیا بدا گا دا کلام سرمستا محبتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دا خبری دوم رکھو کیو چا عبداللہ بن مسعود تیسے وی وی اگو تو یا رسول اللہ مانگ با استاسو پا مخی وی زمان دا کھو کھا دا جی ربال نیو آورا یعنی صرف پا دی اکتفا ندا دا قرآن پا پیغمبر نازل شوی دا خود دوم را پی مہین دے پا دی قرآن چی بل سو کیو اوزے بیا آورا اوزے بیا آورا موزے بیا آورا او صرف واقع دا دا گا ندا عبداللہ بن مسعود بلکہ بل واقع دا ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی ورز ابو موسیٰ تے وی کپرون دی زلی دلے وی دا شپی مستا تلاوت تا گوگی خو دے وی تالکو اللہ وی در خوگ آواز در کڑے اگر تلاوت کو خبر نو گوگو دا چاہے خو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دم رمینو آگا پا قرآن باتی او اکریمہ ابن ابی جہل رضی اللہ عنہ اگر بدا دا قرآن رواگستو او پا دیکھ پا المخ بے کیخو پا تندیو پا جنابشو کلام ربی کتاب ربی دیر امینی نوی نیولیو دی مخ سرو دا خوی زمان دا اللہ کلام دی دا خوی زمان دا رب کتاب دی او عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ اشنا خبر کردو لو طہورت قلوبکم ما شبعت من کلام اللہ کچرت دا زلون استاسو سپاشوی دا گناہون پا دی قرآن با مالنا شی کتا تاسو چی مالا شوی نو زلونو کمسی چل دی دا گڑی رن اشنا تلی اخو دی دا
نه د تلاوت اورېدشتي نه کول شتي دا حقیقت دی که څوک به خفه کېږي ځان له دې خفه شي خو دا حقیقت دی دغه شان څوک چې له الله سره د ملاقات شوق ساتي دی هر وخت الله یادوي ځکه چې دې ته پته دی چې قرآن کې دا دی فذکرونی اذکرکم الله وایي ما یادوي زه به تاسو یادوم نو چې یو سړي دا شوق دی الله سره د ملاقات نو دې دا غواړي چې الله ما یاد کړي او غاله کېږي چې کله دی راولږي او څوک یاد کړي الله یاد کړي دغه شان نیکان خلک کوشش دا کوي کوم چې الله سره د ملاقات شوق ساتي چې الله ته نږدې شي ځکه چې الله ته نږدې شي نو الله ورته ورنږدې کېږي او ځکه یو حدیث کې راځي الله وی الله وی حدیث قدسي دی وایي څوک چې په ما پسې رارواني په دسې دغه کې لکه چې تیز تیز ګامونه اهلي یا په ارام یا رارواني زما طرف ته الله وی اتیته هر وله زه منډه وام د هغه طرف ته یعنی یو بنده چې الله طرف ته روان دی ښه په ارام روان دی الله څه کوي منډه وي د هغه طرف ته راشي نیکان خلق دقې شند الله طرف ته ورواني ځان نږدې کوي چې الله راته رانږدې شي والسابقون السابقون اولئك المقربون قیامت پر ورځ ګورې د خلکو درې قسم دي درې قسم خلک دي ګورې مشهور خو دا دی چې جنتیان جهنمیان نه سوره واقع کې څو قسم دي درې سابقون اصحاب الیمین اصحاب الشمال السابقون الله تنجدي بيا جنتيان عام جنتيان او بيا جهنميان نو كم خلق چه الله سر ده ملاقات شوق ساتي او هي الله تنجدي كي دو كوشش كي درشان كم خلق چه الله سر ده ملاقات شوق ساتي نو هي ده دنیا پا دي خوندونو كي نورن نوزي ولي ده سن غافلت الله سره د ملاقات د شوق د هغه وخت پورې ستا په زړه کې صحیح نشي راتلی چې څو پورې دنیا دي په دې خپل ورغوي کې نه یې ساتلي او چې دا دنیا دې زړه ته کوزه کړه زه د لیکل درکوم ته د دې دنیا نه بیا وطن غواړي تا له خو یې دومره خوند درکړی دی چې د مرګ نوم اورېده او په تا دا سوچ راشي چې جیدا دا ځمکه او بچي او ښځې او دا هر څه دومره تا له خوند درکړی الله سره به د ملاقات شوق ته څه وساتي دغه شان کوم خلک چې الله سره د ملاقات شوق ساتي هغوی په دې منځونو کې الله وی عجزوي منځونو کې عجزي خشوعي اطمیناني سکوني واستعینوا بالصبر والصلاه وانها لكبيره الا على الخاشعين الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون په منځ کې د کومو مؤمنانو په منځونو کې خشوعي کم مؤمنان چې دا یقین ساتي چې دوی الله ته واپس کېدونکي دي او د الله سره ملاقات کوونکي دي نو دا علامات مې دې دپاره ذکر کړو که نه چې دا خبره صرف د دغه نه ده د ژبې او د خولې نه ده چې زما جي شوق د الله سره د ملاقات نه د هغې دپاره څه علامات چې په تا باندې راښکاري شي چې پته خو ولیکن چې او دا سړی په رښتیا نو سحر ماښام دا الله په نافرمانیانو کې په دنیا پسې کته بره کته بره کته بره د دې نه به موږ څه نتیجه راوباسو دا نتیجه به ترې راوباسو چې دا سړی په شوق کې د الله سره ملاقات ته څوک ترې نتیجه راوباسي څوک یې ترې راوباسي موږ خو چې څه وینو که نه د هغې نه بعد به فیصله وکړو چې هو دې سړي کې دا صفت دی وګوره دې سړي دا کار کړی دی وګوره د دې کردار ته وګوره د دې تقوا ته وګورو د دې علم ته وګورو د دې عباداتو ته د هغې نه پته لګېږي چې دا سړی الله ته په شوق کې دی نو په دې باندې به اکتفا وکړو په دې باب کې دوه حدیثونه پاتې شو دواړه واضح دي انشاءالله دا دواړه حدیثونه به پر روان درس کې ووایو او نور موضوع موږ پوره کړه وضاحت وشو څه نه څه صرف دا دوه حدیثونه دي ترجمه به کوو د هغې نه بعد بیا یو ناشنا باب دی باب سکرات الموت د مرگ زن کدن او سخته دا غی مبارکی به امام بخاری باب را وړی دی الله سبحانه وتعالی دی موږ ټولو باندې خپل رحم وکړي او الله سبحانه وتعالی دی د زن کدن سختی موږ ته اساني کړي او د زن کدن په وخت کې الله موږ ټولو ته د جنت زیری راکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين.